बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू आज़ाद अकेडमी BJR। मंग द अंग्रेज़ी ग्राम पदे प्रोग्राम के द अंग्रेज़ी ग्रामर प पुख्तो ژبه کې د یادولو کوشش کو زه د خپل طرفه کوشش کوم چې د انګریزي ګرامر څومره آسان جوړېدای شي چې عمر آسان شي سټوډنټس ته او څومره ښه په سړی پوهېدای شي چې عمر په پوهه کړی شم. څه کمی زیاتی پاتې کېږي نو ستاسو د فیډبیک انتظار وي. موږ ته په مخه باندې تاسو خپل کمنټس کې لیکلی شئ. منګه په تیر لیکچر کې آخري لیکچر کې منګه چونکې اوس ټینسز شروع کړي دي په تیر لیکچر کې منګه په پاست پروګریسیو ټینس چې دی د هغې یوزیج باندې خبره کړې وه، د هغې په فنکشن هم خبره کړې وه او پوره په تفصیل هم بیان کړي وو چې پاست پروګریسیو ټینس منګه د کم ټایپ ایکشن دپاره استعمالو. په تیر لیکچر کې پوره وضاحت شوی دی. په دې لیکچر کې به اوس منګه په سټرکچر خبره کوو چې سټرکچر به څنګه جوړیږي. نو سټرکچر کا فرض کا د نور کم ټینسز چې ما پړاو کړي دي نور لیکچر په کې تاسو کتلی وي نو په هغه لیکچرو کې چې څنګه دا سټرکچر طریقې کار درکړی دی نو که د هغې نه تاسو ګایډلاین والی نو دا ډېر زیات اسان او په اسانه باندې به تاسو ته واضح شي. دا منګه دا سنټنس دی. د سنټنس کې ګورو چې دا څنګه سټرکچر دی. راحت واز سلیپینګ ایٹ 10 o'clock یا راحت واز سلیپینګ when I came in. دا خو اوس هغه ایکشن ذریعه باندې کې موږ دغه کوو یا په ټایم باندې هغه پوینټ آف ټایم ښایو په کم پوینټ باندې چې موږ په دغه کنټینیوس ایکشن په منځ کې خبره کوو په پاسټ کې. اصلي خو پاسټ پروګریسیو ټینس دا دی. نو موږ په اسانه باندې وینو چې دا اولنی چې دی دا سبجیکټ دی بیا اوسه پلس دا موږ لګولی دی بی ورب واس چې دی دا بی ورب دی خو د دې به کم فارم وي پاسټ فارم. بی ورب به په پاسټ فارم کې وي. ورپسې موږ بیا لګولی دی کم دغه نه مین ورب دی نو لکه ورب دی بیا مین ورب او د هغې کم فارم دی پریزنټ پارټیسیپل فارم. پریزنٹ پارټیسیپل فارم یې مونږ بیا لګولی. اسان کار دا دی چې په پروګریسیو ټینس کې لکه چې څنګه پریزنٹ پروګریسیو ټینس و هغه رنګې پاس پروګریسیو ټینس هم دی. اول سبجیکټ بیا ورپسې بی ورب خو د بی ورب به پاسټ فارم لګي ځکه چې دا پاسټ دی پاسٹ پروګریسیو دی. نو لہٰذا موږ به د هیلپینګ ورب دلته دا بی ورب چې دی دا به حیثیت د هیلپینګ ورب استعمال شوی دی. دا هیلپ کوي د دې پارټیسیپل فارم سره په ټینس جوړولو کې. نو لہٰذا دلته دا هیلپینګ ورب دی او موږ بیا ټینس دپاره چې کوم فارم استعمالول وي چې په هغه ټینس جوړیږي نو هغه فارم بیا موږ د هیلپینګ ورب استعمالو. په سمپل پاسټ کې په دې خبره باندې تاسو ما پوهې کړي وي. نو چونکه موږ سره هیلپینګ ورب بی ورب دی بی ورب یې زموږ سره کمی دي ایم از آر او بی دا زموږ سره بی ورب دي. نو دلته کې موږ ته پاسټ فارم پکار دی ځکه چې دا پاسټ پروګریسیو دی. نو د دې بی وربس پاسټ فارمز کم دي. د ایم پاسټ فارم دی واز، د ایس پاسټ فارم دی واز، د آر پاسټ فارم دی ور او د بیم واز پاسټ فارم دی واز. یعنی منګه که وګورو نو منګ سره واز او ور دا دوه پاسټ فارمز جوړیږي. د آر ور دی د باقي ټولو واز دی. یعنی که فرض که یو ځای کې ایم لګي نو په پاسټ پروګریسیو ټینس کې به منګه پاسټ فارم لګو واز، که از لګي نو ام واز او که فرض که پلورل وي سبجیکټ پلورل وي نو بیا اوس منګه پلورل بی ورب لګو چې هغه آر دی نو د هغې پاسټ فارم دی ور نو هغه به لګي. نو موږ دلته په اسانه باندې دا هم شو ویلی چې سبجیکټ پلس واز یا ور. که سبجیکټ سنګولر وي نو واز او که پلورل وي نو ور. اوس راځو د مین ورب له.
فورن رستو پس منگ مین ورب لگو او دا مین ورب منگا present participle form لگو پر ټول continuous tenses progressive tenses چی دی پا آگے کے بعد مین ورب present participle form لگی present progressive present perfect progressive past progressive past perfect progressive future progressive future perfect progressive دا شپک progressive یا continuous چی ورطا منگوائی continuous tenses دی دا ایک ټولو کے present participle form of the verb لگی present participle form of the verb منگ سنگا جوڑو base form plus ing یعنی دا base پا آخرہ کے منگا ing لگو دا یو syllable اضافہ پکے کو آخرہ کے ing لگو او present participle form جوڑی گی او پا دے کے یو بلا دیر دا خوشحالے او دا آسانتیا خبر دا چا پا دے کے regular او irregular verbs نشتا پا دے present participle form ټول ریگولر دی دا یو قانون پر ټول وربونو باندې اپلائی کیگی ټول وربونه چې دی هغه صرف آئی این جی علی لکه پاسٹ او پاسٹ پرفیکٹ کې پاسٹ پارټیسیپل فارم په هغه دواړه چې کله موږ جوړو نو په هغه دواړو کې ریگولر او irregular ورب شته خو په دې کې ریگولر او irregular نشته لکه دا ټول ریگولر دی ټول دغه یو قانون په ټولو باندې اپلائی کیږي ها البته لک سپیلنگ رولز پکې شته اگر سپیلنگ رولز دا دی چې که فرض کا یو ورب دی دا هغې په اخیره کې ای راغلی وي لکه فار ایگزامپل میک اوس د میک په اخیره کې ای ده نو چې موږ سره این جی بړاو نو دا ای به ترې ختمیږي او آی این جی چې کوم دی دا به سره بړاویږي دا سپیلنگ رول دی ها یو یعنی فائنل ای چې دا اخیری ای دا آئی این جی بڑاول نه مخکې فائنل ای به ختمیږي او آئی این جی به بړاویږي یو بل ډیر عام طور چې راځي هغه لکه فار ایگزامپل موږ سره یو ورب دی ډیګ کنستل والا ډیګ نو د دې باندې چې موږ پاس د پریزنٹ پارټیسیپل فارم جوړو نو او آئی این جی په بړاو نو دا جی چې کومه ده دا به ډبل شي ډیګین یا لکه مثال په طور باندې موږ سره بل دی رن نو بیا دا ان ډبل شي رننګ دا ډبل شي دا څنګه کیږي د رولز څه دي د دې اصول دا دي چې که فرض که یو ورب دی زموږ سره او هغه ون سیلیبل دی دا ولا اولنی شرط دی چې ون سیلیبل دی د یونه سیوا سیلیبلز پکې نشته صرف په یو سیلیبل باندې مشتمل دی یو شرط دویم شرط چې دغه ورب چې دی دغه کې چې کوم لیټرز دي نو هغه څنګه دي کانسوننٹ پلس واول پلس کانسوننٹ دا والا دویم شرط دی چې یعنی اخیری 3 لیټرز چې دی دغه ورب کې اگر 3 لیټرز په دې ترتیب وي چې کانسوننٹ وي بیا پسې واول وي بیا پسې کانسوننٹ نو چې موږ سره آئی این جی بړاو نو موږ به د اخیری کانسوننٹ چې دا ډبل کو لکه دلته موږ ګورو ډیګ ون سیلیبل دی ډیګ دا نور نه تقسیمیږي لہٰذا دا ون سیلیبل دی او د دې اخیری لیټرز زموږ سره درې کم دي ډي آئی جی دی اوس ډي چې دی دا کانسوننٹ دی آئی واول دی جی کانسوننٹ دی نو لکه ماغه رنګې کانسوننٹ پلس واول پلس کانسوننٹ دا جی منګه ډبل کړ دغه رنګې رن ته که منګه راشو نو ګوره آر کانسوننٹ دی دا رن چې دی نو دا هم خو ټولو نه اول دا ون سیلیبل دی دا نور مزید نه تقسیمیږي نو لہٰذا دا ون سیلیبل دی اخیری 3 لیټرز دی موږ سره کم دي همدغه موږ سره اخیری جوړیږي نو سره پکې شته نه نو بس دغه اخیری جوړیږي آر یو این نو آر کانسوننٹ دی یو واول دی این کانسوننٹ دی نو دا این جی بړاول نه مخکې موږ دا ډبل کو دا لږ غوندې کې سپیلنګ رولز پکې په پریزنٹ پارټیسیپل فارم جوړولو کې شته چې دا ما په present participle present progressive tense چې structure پڑھاو کړو پکې مې نه دی ایکسپلین کړی نو دې کې مې ته ایکسپلین کړو اوس دا خو لکه دغه رنګې د دې structure دی چې subject plus be verb plus verb be verb په past participle په past form کې وي او verb په present participle form کې وي د verb د form به خاص کر په tenses کې خیال ساتئ او هغه به ذهن کې یاد لرئ سوری
اوس د دې نه به موږ کوېسچن څنګه جوړو. یس نو کوېسچن ډېر آسان بي ورب به د سبجیکټ نه مخکې راشي بس نور به باقي په خپل ترتیب وي. واز راحت سلیپینګ واز راحت سلیپینګ یعنی راحت په خپل سبجیکټ په خپل ځای بلور په خپل ځای د من نه موږ بي ورب راوویسته نو لہذا سبجیکټ او مین ورب چې دي نو دا به په یو بل پسې شي ځکه چې دغه بي ورب خو ته موږ مخکې راوړه هغه ځای خالی شو نو مین ورب هغې له راشي. د هغې ترتیب مطلب مې دا دی چې د هغې ترتیب به نه بدلېږي. فرض کا دې کې موږ انټاروګیټیو پروناؤنز یا انټاروګیټیو اجیکټیوز واټ ویر وین هاو وغیرہ هغه استعمالو نو بیا به څنګه چلي. بیا دغه انټاروګیټیو پروناؤنز یا انټاروګیټیو اجیکټیوز چې کوم دي نو هغه موږ د کوېسچن په اول سر کې لګو او باقي دقه ترتیب وي چې کوم د یس نو کوېسچن دی یعنی اول انټاروګیټیو پروناؤن یعنی واټ ویر وین هاو هو وغیرہ او بیا ورپسې بي ورب بیا سبجیکټ او بیا ورب او هغه فارمز به هم دقه فارمز وي په فارمز کې به هېڅ چینج نه راځي. نو لہٰذا دا د پرزنټ د پاس پروګریسیو ټینس د جوړولو سټرکچر طریقه دا ده. تھینک یو ویری مچ.